چه زما تنهایی او بینی گویا شی، چه زما تنهایی او بینی گویا شی، خاموشی د دیوالونو په جڑا شی. او زه پوهیږم چې زما د زړه زخمونه، زه پوهیږم چې زما د زړه زخمونه په تودو سړکو کې سا واخلي صفا شي. او څه یادونه په ما اوس هم خفه کیږي، څه یادونه په ما اوس هم خفه کیږي، چې خفا ورته ښکاره شم خواله راشي. او مونږ خدا نه ویل چې لارې دې تیرې شي، مونږ خدا نه ویل چې لارې دې تیرې شي، مونږ خو وی چې ګوټ پیرونه دې رڼا شي. او سه پیکا پیکا لوګي لوګي ماحول دی، سه پیکا پیکا لوګي لوګي ماحول دی، کله کله خو مې سا پکې ساسا شي. او چې زما د مخه تا سره آشنا شي، چې زما د مخه تا سره آشنا شي، مینې هغه خلک تا پیژنې ستا شي. او کله کله تا ته ستا لوزونه یاد کړم، کله کله تا ته ستا لوزونه یاد کړم، کله کله مې زړه دغسې خطا شي. او په لیدو د قامتونو قیامتونو، په لیدو د قامتونو قیامتونو، ګړنګېدلې ګړنګونه وار خطا شي. او چې کم زخم مې هوا اخري تازه شي، چې کم زخم مې هوا اخري تازه شي، چې مې کم اسریکا سا واخلي سا سا شي. او مونږ د ځان نه یو په ځان نه یو صابره، مونږ د ځان نه یو په ځان نه یو صابره، مونږ دې اوس وزو خلارې دې رڼا شي، مونږ دې اوس وزو خلارې دې رڼا شي.